الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حما، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. د 40 النووية د امام نووي رحمه الله مشهور کتاب اغي کې دا شپږم نمبر حديث دی. په دې حديث کې ډېرې زیاتې فائدې او ډېرې زیاتې مسألې شته. دا حديث د نعمان بن بشير رضي الله عنهنا روایت دی. در رسول الله صلى الله عليه وسلم د هجرت نه بعد چې کله آغا مدینې ته هجرت وکړو، دا اولنی صحابي دی په انصار و صحابه کرامو کې چې پیدا شو. د ده مور د عبد الله ابن رواحه الانصاری خور و په 48 هجری کال کې د وفات شوه دی. د روایت کې چې ما د نبی صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی چې ان الحلال بین و ان الحرام بین، یقینا حلال بالکل ښکاره دی، و ان الحرام بین حرام بالکل ښکاره دی. مطلب دا دی چې د الله په کتاب کې په واضحه ټکو باندې حلال بیان شوي دي چې دا حلال دي، او حرام هم بیان شوي دي چې دا حرام دي. لکه مثلا الله قرآن کې فرمایي: احل لکم الطیبات، پاک شیزونه ستاسو دپاره حلال دي. لکه شرح راغلی ده، لکه میوې شوې، دارنګې بهیمة الانعام شو، لکه ګړې، بزې، غواګانې، اوښان، د دې دا غوښې ستاسو دپاره حلال دي. د سکاکس شیزونه شو، لکه اوبه شو، یا شربتونه شو، عصیرات شو، جوس شو، هغه چې د حلالو نه جوړ وي. کپړو کې لکه مثلا د وړۍ نه کپړه جوړه ده، یا د مالوچو نه جوړه وي، یا د کتان نه. نکاح مسلې، د اخستلو خرڅولو مسلې، دا ټول په واضحه او په ښکاره ټکو باندې بیان شوي دي چې دا حلال دي. حرام هم دغه شانتي په قرآن او په حدیث کې ښه ښکاره دي. لکه الله قرآن کې فرمایي: حرمت علیکم امهاتکم، د خپلو موریانو سره نکاح کول دا حرام دي، د خپلو خوریانو سره، تروریانو سره، د خپلو لوریانو سره. شراب حرام دي، سود کول دا حرام دي. نو دا ټول په قرآن کې واضح الله تعالی بیان کړي، او په احادیثو کې هم نبی صلی الله علیه وسلم. ذکر قرآن و حدیث دا یو واضح کتابونه دي. الله قرآن کې فرمایي: نزلنا ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء،
قران چې موږ نازل کړو دا وحی چې تا ته کو هر شی واضح واضح بیانې يبين الله لكم ان تضلوا والله بكل شيء عليم الله په واضح طریقه باندې تاسو ته مسلې بیانې چې گمراه نشئ وما كان الله ليضل قوما بعد اذ هداهم حتى يبين لهم وانزلنا اليك الذكر وحمتا تنازل کړي لتبين للناس چې بالکل واضح خلکو ته بیان کړي چې خلک په شک کې پاتې نشي نبی صلی الله علیه وسلم بم دسه فرمایل مسند احمد روایت ده ترکتکم علی بيضاء نقیه ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك ما په داسې یو دین باندې تاسو پرې خودلې چې داسې صفا سپین پړقیدون کې دین دی ليلها كنهارها چې شپېم د ورس په شانتي روخانه ده صرف برباد سړی به د دینه کوي هغه سړی چې ځان بربادوي نور دین ډېر صفا دی ابو ذر غفاری به فرمایل ابن حبان کې دا روایت دی ويتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وما طائر يحرك جناحيه في السماء الا وقد ذكر لنا منه علما نبي عليه السلام چې وفات شوی مونږ ته پوره علم او پوره مسلې بیان کړل او حتی چې په اسمان کې دا مارغه الوزي او دا خپل وزر خوځي د اغي باره کې مونږ ته معلومات راکړي عباس رضی الله عنهما فرمایل چې والله ما مات رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی له سلام نه دی وفات شوه مگر هغه مونږ ته پوره صحیح صفا لار پرې خو دی دا چې هیڅ شک پکې نشته به هر حال د دې حدیث مطلب هم دار چې الحلال بین حلال خخ کار دی هر چا ته پته رچ سو کې طلب کوي ول حرام بین حرام خخ کار دی هر سړی ته پته رچ دا کار د ګناه دی که مسلمان وي او دا کار د ثواب دی دا کار حلال دی او دا کار حرام دی خو بیا نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل وبينهما امور مشتبهات د دې حلال او د حرام په منځ کې بعضی کارونه دي مشتبهات چې ګډ دي ګډ معنی څه چې د سړی دا شک راځي چې یاره دا به حلال وي که حرام به وي په حقیقت کې د اغې علم د علماو سره وي خو د بعضی خلکو علم هم اغې ته ورونه رسیږي چې دا به حلال وي که حرام وي لا يعلمهن كثير من الناس نبي عليه السلام فرمایل چې دغه مشتبهات او دغه ګډ وډ شیزونه چې دي په دې باندې ډېر خلک نه پوهیږي حدیث مطلب دا دی چې بعض علما به پوهیږي چې دغه حلال دی او که حرام دی یعنی شکی شیزونه وي زمونږ استاد په اصطلاح یاره دا کار به جایز وي او که ناجایز به وي مشتبهات وي نو داسې مشتبهات چې د سړی پکې شک وي چې یاره دا وکم که ونه کم په دې باره کې به مسلمان کومه لاره غوره کوي نبی علیه السلام وفرمایل چې کله ستا په یو مسله کې شک شو او یقین دی یو طرف ته نه و چې یاره دا حلال دی که حرام دی جایز دی که ناجایز دی نو ته به څه کې مونږ ته یې ښکلې طریقه راښودلې ده وایي فمن اتقى الشبهات تقواداره سړی هغه دی مسلمان سړی هغه څوک چې هغه ځان د دغه شبهاتو د دغه شکی شیزونو نه بچ وساتي نو د څه چل وکړو فقد استبرأ لدینه وعرضه د پاکو پاک خپل دین هم پاک خپل عزت هم پاک د دې مطلب دا دی چې د ده په دین هم څوک به اعتراض کولی نشي او د ده په عزت هم باندې د دغې شکی شیزونو نه په اجتناب او ځان بچ کولو باندې د دې سړی دین کې ترقی راځي او عزت هم د تهمتونو نه محفوظ پاتې کی روایت د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه کې راغلی دی د فقد استبر امانه دا ده دین پاک وساتو څوک بدانه وي بیا خلک چې یاره دا ډېر بېدینه سړی دی او چې کم سړی په شکی شیزونو کې ورځي چې پروای نه ساتي چې حلال دي که حرام دي هر سړی وای چې مړه دا بس د دین پروا نه ساتي خپل دین هم بدنام کو
او خپل عزت همي بدنام کو چې څوک شي کی شي زون لورزي څوک به عزت نه کوي هر سړی به بیزتی کوي او چې څوک د شکی شي زونو نه ځان بچ ساتي نو د خپل عزت هم محفوظ وساتو. اشاره د دې خبرې ته د دین د حفاظت سره سره خپل د عزت نفس دا محفوظ ساتل پکار دي، ځان به نه بیزته کې، ځان به د تهمت په ځایونو کې نه ورګړی. دې وجه نه بعضې روایتو کې راغلی دي اتقو مواضع التهم، ځانونه ګوره بچ وساتئ د څه شي نه، د هغه ځایونو نه چې هغې کې په تاسو باندې تهمتونه لګیږي. نو نبی علیه السلام دا طریقه وښودله چې ځان د شبهاتو نه بچ وساتئ. بیا نبی علیه السلام وفرمیل ومن وقع فی الشبهات، څوک چې اخته شو ځان واقع کو، ځان ورګټ کو په دغه شکی شیزونو کې، وقع فی الحرام، دا به په حرامو کې مواقع کیږي. د دې دوه مطلبه دي چې من وقع فی الشبهات وقع فی الحرام. علما فرمایي د دې دوه مطلبه دي، یو مطلب دا دی چې کم سړی په شکی شیزونو کې ځان اخته کوي نو د کې به جرأت پیدا شي په ګناه کې به هم به ځان اخته کړي. تقوا چې چا کې وي هغه خو د شکوک او د شبهاتو نه ځان ساتي کنه، نو د کې تقوا نشته. اوس داسې لږ ورنږدې شو شکی شیزونو ته، دې پسې دویم سټپ دویمه پوړۍ هغه د حرامو ده، نو بیا حرامو ته مورځي، صبر پې نه کوي. همدغه شانتې معنا په صحیح روایت کې هم راغلې ده، نبی علیه السلام فرمایي ومن اجترأ على ما يشك فيه من الإثم أو شك أي واقع ما استبان. وكم سړی چې دا جرأت کوي چې په شکی شیزونو کې ځان واقع کوي نو بیا به داسې شیزونو کې مواقع کیږي چې کم خو ته پته ده چې دا حرامي، ځکه دی به عادت شوی وي. که یو سړی د حرامو نه ځان بچ ساتي نو یوه طریقه دا ده چې شکی شیزونو له مورځه، چې داسې شیزونو له ورلې دا پوړۍ ده، دا پل دی، دا به بیا تا د نورو شکی شیزونو ته به هم دې راکش کوي او نورو حرامو ته به دې هم راکش کوي. په بعضو روایتو کې داسې راغلي یو سړی چې واړه واړه ګناهونو ته ځان نږدې کوي دی به غټو کې مواقع کیږي. نو مسلمان دا دی چې هغه به بالکل دغه پل ته نه نږدې کیږي چې هغې کې دا شک وي چې یاره زه نه په حرامو کې واقع شم. دویم مطلب دا دی چې من وقع فی الشبهات وقع فی الحرام، ظاهر د حدیث مطلب هغه همدا دی چې څوک په شکی شیزونو کې واقع شو ده ته به سزا داسې میلاویږي لکه دی چې په حرامو کې واقع دی، ځکه ستا خو د دلیل هغه طلب دی ونه کو چې یاره دا به حلال وي که حرامي، خپل خواهش پسې لاړې. د دې وجې نه د شبهاتو او د شکی شیزونو نه به مسلمان ځان بچ ساتي. نبی علیه الصلاة والسلام بیا یو مثال هم بیان کو. په بعضو روایتو کې راځي چې نبی علیه السلام داسې وویله اضرب لکم مثلا، تاسو ته یو مثال بیانوم، وایي کالراعي یرعى حول الحما یوشک ان یرتع فيه، یو شپونکی دی خپلې ګډې بزې ورسره دي، هغه د پردي پټي په پولو باندې خپلې ګډې بزې څروي، ورنږدې کوي. هوښیار او حلال خور شپونکی هغه دی چې د پردو د پولو نه خپلې ګډې بزې ډېرې لرې وساتي، خو چې دی د پولو ته رانږدې کیږي نو قریبه ده چې دا ګډې به دې پټي ته وراوړي، لږ ورو ورو به نږدې کیږي، آخر به دې پټي کې واقع شي. بیا نبی علیه السلام وویل الا وان لکل ملک حما، د هر بادشاه د پاره یو قلا وي، یوه پوله وي، یوه دفاع وي. حما معنی دا ده چې د بادشاه دغې پولې ته سړی نشي راتللی بادشاه د اجازې نه بغیر، بس دونه بزې نور به وراخوا نه راځي. نو الله رب العالمین هم د بادشاهانو بادشاه دی، د الله پولې څه شی دي؟ الا وان حم الله محارمه، د الله پولې هغه حرام شیزونه دي، د حرامو ته مه نږدې کیږه. قرآن کې هم الله داسې فرمایي تلک حدود الله فلا تقربوها، تلک حدود الله فلا تعتدوها، دا د الله پولې دي، دینه مه ورتیریږه، دې ته ورنږدې کیږه، هسې نه په حرامو کې واقع شي.
دا مثال نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کو ندی وجنا حدیث کی راغلی دی ترمیزی کی دا روایت دی چی لا یبلغ العبد ان یکون من المتقین حتی یدع ما لا بأس به حذرا مما به بأس. یو سڑے کو واڑی چی زم متقی جوڑ شم دا اللہ پوڑان دی یو محبوب بندہ جوڑ شم اللہ تا ورور سیگم نو دے تر هغه وقت پوری نشی متقی جوڑے دے تر سو چی اغا کارون پرینک دی ما لا بأس به چی باغی باندی سس خاص وعید نوی راغلے و اسی شکی خبر وی چی دا سی مباحات پری خودل نو بیا با دے دا گناہ نبا اللہ تعالی پا خود با خود منع کوی او چی او سڑے دا سی بے پرواوی نو دے با پا گناہونو کی بے اخت کی. علماء بم داویلا لکا امام ابو دردہ رضی اللہ عنہ صحابیو دیر نیک او دیر عاجز او دیر دا تقوی والا صحابی تیر شوی آغا با فرمائل وی پورا تقوی دادا چی دا انسان دا پاری و پردوی ویروی دا حلال او دا حرام و ترمنز عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بم دا سویل جی انی لأحب ان ادعا بینی و بین الحرام سترتن و ایزا دا خپل زان و دا حرام و ترمنزی و پردا دا پریک دم جزا حرام و تورنیز دینشم. سلف و صالحین و پدے کدے را قوال لی چه دا حرام و نا انسان بلکل آغا ترب تورنیز دینشی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث پا آخر کے یو ناشنا خبر دا وکڑا چه علا و ان فی الجسد مضغتن پا دی انسان کے او دی انسان پا بدن کی و ٹکڑا مدغا اصل کی ویلے کی چی پا دی خلا باندے پا آغی باندے شخون و حلے شی پا خلا کی زیگی لکا خو خو انسانی جوے لے شی نظرم یو وڑو کی وندے ٹکڑا دا اذا صالحت صالح الجسد کلو چی کل دغا ٹکڑا سی شی ٹول ٹکڑا ٹول بدن سی کی دا بدن دا دغا ٹکڑے تابے دے و اذا فسدت که دغا تکڑا باطل شی فاسد شی خراب شی بیکار شی کافر شی فاسق شی فسد الجسد کلو طول بدن خرابی. نبی علیہ السلام واپس بیان موکو علا وهی القلب دا زرده نو مانا دادا دا دی مطلبم داده چه نبی علیہ السلام آخر کی زرد ذکر کو چه ده کم انسان پا زده که ده الله خشیت ده الله ورا ده الله عظمت وی آغا با داس شکی شیزون تنه نزده که آغا ده الله نیریگی او زده پا ده عادت که چه حرامو تا بلکل ننزده که شبهاتو تا نزده نشه او ده زده بانی خواریو که ده زده روخ که دیر توجه پا زده بانده که وزده که قرآن که رب العالمین فرمایی یوم لا ینفع مال ولا بنون دا قیامت دا سی سخت ورز دا چی پا دا غورز بانده انسان تا نمال فیده ور کوی نور تا اولاد دا اللہ دا عذاب نی دا مالم نشی بچ کولی دا اللہ دا عذاب نی دا بچی او ملاترم نشی بچ کولی الا من ات اللہ بی قلب سلیم مگر حاغ سڑے چاگا اللہ تا روخ زڑ راوڑے وی قلب سلیم. قلب سلیم ستوی لیکی السالم من الآفات والمکروهات والمشتبهات والحرام آغا زڑا چی آغا دا شکیشی زنو نپاکوی دا حرامو نپاکوی دا شرک نپاکوی دا بدعاتو نپاکوی دا گنای کبائرو نپاکوی دا صغائرو نپاکوی دا توحید پا عقیده باندی روغ شویوی دا اللہ پا محبت باندی آبادوی پا دی زڑا کی دا اللہ و دا اللہ دا رسول مینوی دا دی وجه نسی حدیث که دام را غلی دی چه لا يستقیم ایمان عبد حتی يستقیم قلبه دا یو انسان ایمان تر هغا وقت پوری نسی کی اللہ تا قابل دا قبول نده تر سوچی دا زڑ سی شوی نوی نو پا زڑ بانی عجزانو دیر خواری کول پکار دی پا دی زڑ کی دا اللہ محبت چی که دی نو بیا بستا دا گناهون نفرت پیدا کی حرامون با دی نفرت پیدا کی
اللہ قرآن کی فرمائی قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہ دا اللہ سره د محبت دعوه لري د پیغمبر په صحیح لار باندې لاړ شي نو الله به در سره مینه وکي، او الله رب العالمین چې در سره مینه وکي الله در ته بیا نیک اعمال خسته کوي او بدو اعمالو نه دې بچ ساتي. الله قرآن کې فرمایي کنه حبب الیکم الایمان وزینه فی قلوبکم، الله رب العالمین تاسو ته دا ایمان محبوب ګرځولی دی او خسته کړی دی ستاسو په زړونو کې. وكره اليكم الكفر والفسوق والعصيان، الله در تبت ګرځولې دي كفر او فسوق او دارنګ نه فرمانيانې. د الله سره د مینې فائدہ هم دادا چې ستا زړه د الله په محبت باندې ډک شو، د ګناهونو د حرامو د شکی شیزونو نه بده خود به خود هغه څه پیدا کیږي، نفرت پیدا کیږي. نو عزیزانو، د دې حدیث مطلب هم دا شو چې مسلمان چې کم دی هغه به حلال خور وي، حرام خور به نه وي. مسلمان به د شکی شیزونو نه ځان بچ ساتي، ولی چې په شکی شیزونو کې انسان واقع شي دا انسان چې دی بیا څه کیږي؟ په حرامو کې واقع کیږي. او درېمه خبره دا ده چې زړه باندې ډېر کوشش کول پکار دي، دا زړه سالم ګرځول پکار دي. حرامونه اجتناب عزیزانو، سلف و صالحینو به فرمایل لکه عبدالله ابن عباس رضی الله عنه چې لا يقبل الله صلاة امرئ في جوفه حرام، الله رب العالمین د هغه سړي مونځ نه قبلوي چې د هغه په خیټه کې حرام پراته وي. سفیان ثوری رحمه الله به ویل من انفق الحرام في الطاعه كمن طهر الثوب بالبول، سوک چی حرام گٹی او حرام کمائی کے او بے صدقات کوي چیر ما تب اجر ملاوشی. د دې داسې مثال لکه کپڑے چې په تش او دسماتی په تش او متیازو باندې وینځي، دا صفاکیږي نه صفاکیږي، دې انسان ته اجر په دې معنی نه ملاوي. وهب رحمه الله و عالم تر شوی هغه به فرمایل ولو قمت قيام السارية ما نفعك حتى تنظر ما يدخل بطنك أحلال أم حرام، وكتد دي ستن پشانتي طول شپا دا سي سيد الله تا ولاد و بندگي كي طول و رزم ولاد دا تالا فايدة ندر كي تر سوچ استا خوراك سكاك لباس دا حلال و نوي چه تا حرام خوري حرام كمائي كي حرام كاروبار كي حرام گٹ وٹ کے او بیا سکے عبادتوں کے چ زڑ عابد سڑن دا اللہ تا قبول نہ دے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ بدام ویلا چ لا يقبل الله صلاة امرئ وفي جوفه حرام حتى يتوب الى الله، د کم سڑی پخیٹ کے چ حرام پراتی وی اللہ د منزم نہ قبل وی تر سوچ توبہ د حرام نہ نی ویستی. یو انسان چې نیک شي، یوسف ابن اسبات به دا فرمایل شیطان خپلو ملګرو ته ووایي چې هلکه دا سړی خو ډېرې بندګینې کوي، خو تاسو وګورئ انظرو من اين مطعمه، چې خوراک یې د حلالو نه دی که د حرامو نه، که خوراک یې د حرامو نه وي نو شیطان په خپله دې خپلو کشرانو ته ووایي چې دعوه یتعب ویجتهد قد کفاکم نفسه، خپل ځان په خپله ستړی کوي تاسو ته ضرورت نشته. او حدیث کم دا سر آغلی دی ابن خزیمه که دا روایت دی نبی صلی اللہ علیه وسلم فرمایی من جمع مالا حراما ثم تصدق به لم یکن له فیه اجر و کان اسره علیه، چه او سڑے پا حرام وانی پیسی گٹی او پاغی نبی صدقات کئی دا دی صدقی متاجر نمیلاویگی اولتا پا دبانی وابال او گنا دا. ذکر اللہ رب العالمین دا متقیانونا دا پرزگارونا دا حلال خورون عبادت قبلوی. قرآن کې همداسې راغلي انما يتقبل الله من المتقين، الله چې قبلوي عبادتونه د متقیانو نه، د حرام خور انسان عبادت هم الله نه قبلوي، دعا یې هم نه قبلوي. مشهور حدیث دی رسو په دې کتاب کې مراشي چې یو سړی وي په سفر باندې روان وي، ببر سری وي،
ګرد غبار وهلې وي، هیڅوک نه وي، او دې لاسونه پورته کړي چې یا رب و یا رب، الله زما دعا قبول کړه. حدیث کې راځي فأنا یستجاب له، د دې انسان د عبادت او دعا به څنګه قبول شي، یعنی نه قبلېږي. ومطعمه حرام، خوراک د حرامو نه دی. ومشربه حرام، سکاک د حرامو نه دی. وملبسه حرام، لباس د حرام نه. وغذي بالحرام، بلکې ټوله نشونه مای د ماشوموالي نه والا د بوډاوالي پورې ټول په حرامو کې رالوی شوی دی، نو د ده عبادت هم نه قبلېږي. نو عزیزانو، د دې وجې نه د حرامو نه، پردي مالونو نه ځان بچ ساتل پکار دي. حرام ډېر قسمونه دي، د چا نه غلا کول دام حرام دی، په دوکې سره یو شیز خرڅول دام حرام دی. یو شی د یو ځای وي او ته وایې دا د بل ځای دی، یو شی دیسي دی او ته وایې دا اصلي دی، دام حرام دی. دارنګې د یتیم مال خوړل دام حرام دی، د غریبانانو مال خوړل دام حرام دی، رشوت اخستل دام حرام دی، رشوت ورکول دام حرام دی، په دروغو قسمونه کول چې ته ځان له یو ګاک او یو کسټمر پیدا کړي او په هغه باندې یو شیز خرڅ کړي، دا ټول حرام دی. عزیزانو، مسلمان به د دې حرامو نه ځان بچ ساتي. د خپلو بچو دپاره، د خپلو کشرانو دپاره خپل قبرونه مه تنګوئ. والله که دا بچي انسان ته بیا فایده ورکړي، لکه مخکې چې آیات بیان شو، یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم، نه دا بچي انسان ته فایده ورکوي او نه دا مال ته بیا فایده ورکوي چې په حرامو دې ګټلی وي. فایده چې انسان ته ورکوي هغه حلال مال او روغ زړه او د الله رب العالمین صحیح بندگی کول. الله رب العالمین دې مونږ او تاسو ټول د حلال والا جوړ کړي، او رب العالمین دې مونږ او تاسو د حرامو نه بچ وساتي. رب العالمین دې زمونږ او تاسو زړونه صفا کړي. آمین یا رب العالمین. وصلی الله وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.